چې دا مبارک میاشت دا او دې استقبال په کوم شان سره پکار دي. رمضان المبارک چې څومره مبارکت میاشت دا دې سو برکات دي او څنګه برکات دي. دا میاشت د روزي د مؤمنانو بندګانو لا سم مطالبه کوي. رب العالمین جل جلاله د خپل بندګانو نه سم مطالبه کوي. په دې میاشت مبارک کې زمونږ ستاسو په ذهن کې د رمضان المبارک د دې میاشتې متعلق صرف دوه خبرې وي چې یاره په دې میاشت کې خلک روژه نیسي او د شپې چې کوم دی تراوی کوي او زیات تر خلک په دې کې عباداتو طرف ته متوجه وي. خو رب العالمین جل جلاله دا میاشت مبارکه منګ تاسو ته یقینا هم د دوه سیزونو ته چې دا اهم عبادات دي پکې یو روژه ده او بل د شپې تراوی دي دې لپاره یې منتخب کړی ده. رب العالمین جل جلاله د دې انسان نه مطالبه کوي چې یو څو قدمه نور را مخکې شه. هر کله چې انسان اخپل تخلیق تا اخپل پیدائش تا سوچو کی چه رب العالمین جل جلاله ز پیدا کری سد پارا یما نو دا حقی جواب بمتا تا دا قرآن مجد نا ملاوشی. رب العالمین جل جلاله فرمائی چه وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون ما دا انسانان او جنات پیدا کړی نه دي مگر صرف او صرف خپل عبادت لرا. رب العالمین جل جلاله من تاسو پیدا کړی او عبادت لپاره څه ضرورت دا عبادت خپل الله جل جلاله تا. په کائنات کې دا انسان نمخ کی فرشتي موجود وي اوس هم موجود دي چې هغه هر وخت دا الله په عبادتو کې مشغول دي. دا هر فرشتي اخپل اخپل ذمہواری دا بعض فرشتي په قیام کې ولاړ دي بعض په رکوع کې دي بعض په سجده کې دي او دا کله نه چې پیدا دي دا هغه وخت نه واخلا تر قیامت پورې هم په دغه یو حال کې به وي. بعض فرشتي د الله تعالی حمد ثنا بیانې تسبیح بیانې یعنی هر یو فرشتہ دا الله په اطاعت کې او په عبادت کې مشغوله ده. سو ضرورت تو اے حضرت انسان چې الله ته پیدا کولې عبادت لپاره. الله جل جلاله د دې وضاحت هم کوي چې انسان مې پیدا کړی دی خپل عبادت لپاره. خود لره مې اختیار ورکړی دی د دې عبادت اختیاري دی د سره د دنیا لوازمات هم شامل دي د سره د دنیا کاروبار هم شامل دي دی په دنیا کې ما ګرځي را ګرځي هم دی به خوراک سکا هم کوي دی به وجه کېږي هم دی به خوب هم کوي دی د دنیا نور ضروریات به هم پوره کوي. فرشتو سره دا سیزونه نشته د فرشتو عبادت څه کمال خبره نه ده. ولې الله جل جلاله هغه پیدا کړی دي صرف او صرف د عبادت نه. هغې کې د معصیت ماده نشته هغې کې د خوراک ماده نشته په هغې کې د شهوت ماده نشته. هغې کار صرف او صرف عبادت سره دی. حضرت انسان ته الله پیدا کړی عبادت لرا خو ورسره نور لوازمات هم دي خوراک سکاک دی خوب دی دا هر څه چې تا لرا الله درکړی دی بیا یې یو وخت درته درکړی دی عبادت لپاره. په ورځ کې به پنځه وخته لمونځ کوي په کال کې به یو پیری زکات لی زکات به وباسي د مال نه پوره عمر کې به یو پیری حج کوي او دا هر څه مقرر کړی دی په کال کې یو میاشت په تامانی د رمضان راځي د دې روزي به نیسي په دې کې به خوراک سکاک نه کوي په دې کې به خپل شهوات چې دي هغه به کنټرول ساتي. اوس د روزي دا میاشت الله جل جلاله انسان لرا یو ټریننګ ورکوي د پوره کال د پوره کال سوي ټریننګ وي
فرشتو کے ہا دا مادہ نشتا انسان کے اللہ دا مادہ اچھا ولی دا اسی جت مندو دل اگر براشی چھ اللہ وی انسانا تما پیدا کرے عبادت لرا خطا سرم اید دنیا ضروریات ہم ور تڑی دی اور سردہ ہم وی اللہ جل جلالہ دا فرمائی ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنه يقينا الله جل جلاله اغستي المؤمنان فبيع اغستي دي فبيع اشترى اغستي دي الله فبيع باندي المؤمنان ده بارا ده سي ده مؤمنان سي اغستي دي انفسهم واموالهم یو ددی انسانانو نفسنا ددی جانونا اللہ آغستی دی پی بایا باندی یو ددی اموال کا مال دی دا اللہ پا لارا کی خرچ کئی پا بدلہ دسے کی اللہ ویزب ورلہ بدلہ ورکون دسے بی ان لہم الجنہ ددی پا بدلہ کی ددی پا عوض کی مدید جنت تا بوزما پا دنیا کی چی اخبر سوک مال لگی جان لگئی دا اللہ کو نم باندے دا اللہ کو لارکی اقل وقت لگئی مال جان وقت لگئی دا دے پہ عوض کی ماں اللہ دے تا جنت ورکی اللہ وی دا انسان ماں آغستی دی پس باندے دا دے مال دا دے جان دا ماں آغستی دی منگ خرشوی مالی خرشوی ہر کلچی یو مال خرش چی کنا پاگر کی تصرف دا چلی دا مالک دا سیز ما آغست دی پر بایا زمان تصرف دی پر دیکی دی چیزیں هر رنگ استعمال ہو زمان مرزی دا چی دست رضا سکو مولی دا زمان خپل ذاتی چیز دی ما پر بایا آغست دی زمان مرزی دا چی هر رنگ استعمال ہو پا هر طریقه استعمال ہو چی هر رنگ کار پر کوم منگا تاسو یو نوکری انزر زن اللہ زر تنخواه اللہ ورکو باقا باندی چی منگا کم حکم هم جاری کو آغا بالکل ولال علاج پا ناما ولی ما تدا مالک تنخارا کیز با تدا خبر آما نم نوہر کل چی منگا اللہ واغست دو چی منگا بے وشوا دا اللہ زمان خریدار دے وی چی جنت با درکو با نو دا اللہ مرزی وا چی پا منگا باندے ہر سکول چی لازم پر ورا باندے چی صرف او صرف بطول اور اس پو جماعت کے ناستے مجال سو سو بار ہوتی ہوئی تول ورز با عبادت کئی نور بحث کارم نکئی نانا اللہ دا پابندی پا حضرت انسان باندی پا مومن بندہ باندی ندائی خودی ورد فرمائی جنگ جلالو تصف کوا تا اقبل دا دنیا روزگار ہم کوا تا دا دنیا کاروبار ہم کوا فکورس کی پینزر پی مداسی دی چی دی کی ما اقبل دا روزگار نا لگزان روزگار ما تا برازی ولی لگ پا ما ترازی ما بیادائی چیز در تیادی ما نستا هر سب ٹکوی او کزی دی ایر کرما هر سدر لخراب ہون گیا هر سب دی گیا گڑ وڈ بی نو پا رس کے پنزے پیری اللہ سر ملاقات شو دا سی پورا کال زمان کا پا گندگی کی تیر شی پا گناہونو کی پا غفلت کی تیر شی یوم یاش در رمضان المبارک رب العالمین جل جلالہ منتاسو ترا نصیب کرا در پارا دا دی چی دا غم کال یول اسمیاش تکا پا غفلت کی تیر اکڑی ہر رنگ گناہونو کی دیزان لک پچ کو راش اس خپل صفائیو کا خپل جسمانی صفائیو کا اندرونی صفائیو کا گناہونو نظام پاک کا او لک پریکٹسو کا یومیاش لگ وان دیزان پابن کا یومیاش لگ وان دیزان پابن کا الحمدللہ مومنان بندگان پروجہ کی بیا عبادت و طرف تا زیاد متوجی بھی دا اللہ مدد و نصرت بھی ور سرا کرنا دا یوم یاش چی صرف پابندے سرا دا روجہ تی رکی او دا روجی چی کم غرض دے کم مقصد دے آغ مقصد آغ غرض موافق دے دا نیاش تی رکی نو دا دا باقی پاتی یول اس نیاش تی آئندہ را روان دا کال ہم بیا آغا شان چلی گی کم چی دا یوم یاش تی اخوال عبادت کرنا او کداو پا غفلت کی تیرہ سنو کالو سر زد بیا پا غفلت کی دا خو یو یاشتا دا زمن تبلیغی حضرات بھی کنا سی روزہ و لگوا دریم رزیز او پا صحیح طریقی سر و لگوا چی سنگ دا لگولو حق دے نو دا دریم رزی چی تا دا اصول موافق تیرے کڑی نو دا دی دریم رز دمرا اثاراتی چی دا میاشتی باقی 27 دن وستا بالکل ٹک ٹاک تیری 27 دن بستا ٹک ٹاک تیری گی
او زکه هوې چې په هر میاشت کې پسوک یو سی روزه ولګي نوی دغه هر میاشت باندې سره وی دغه یو کار د الله په لار کې وي څنګه الله وی زیو نه کی په لاس باندې بدلو ما یو پسو باندې بدلو ما په لاس باندې بدلو من جاء بالحسنات فله عشر امثالها چاچی یو حسنا یو نه کی راولا الله وی دها غاب ز فلس چند باندې بدلو ما یو نه کی پسو شوا فلس شوا یو ورس پسو شوا دلس ورد حساب شوا یو ورس لس بل ورس لس بل ورس لس دیش برابر شوی کنه دیش برابر شوی نو یو سه روزا د غونډه میاشت کې برابر ده نو غونډه میاشت ته دا سې شوا د کده الله په لار کې پابنده سره څوک سې روزا ولګي دا الله په لار کې او چې هر میاش لګي نو غون کال دې د الله په لار کې دي غون کال دې ته د دې ثواب ملایي دي هم بغیر رمضان المبارک دا میاش دا چې دا میاش تا صحیح پابنده سره تیر کړه هم دا 10 سره زر ورکا راځي غونا پوره کال وستا چې هغه په عبادت کې شمار لیکي دي خو مطالبه څه کوي موږ نظم موجوده وا دا رمضان باندې څه مطالبه کوي دا موږ نه دغه خبره مطالبه کوي چې ګوره اے حضرت انسانا ته خو پابندي وکي د خوراک سکاک او د نفسانی خواهشاتو نه ځان منع کړي د روزي د قدرې مقاصد دي خوراک سکاک او نفسانی خواهشات دا درې حلال سيزونه دي د دې حلال سيزونو نه ځان منع کړي په روزه کې ګوره موږ خوراک نه کوو روزه یې کنه سکاک نه کوو سسکونه ولې روزه ده روزه کی منع دی خوراک سکات او نفسانی خواہشات خپل حلال نکاشه وی بی سرا هم چې دې مناوی ملاوی دل د ورځې منع دی نه به ملاوی کی دا الله حکم دی اوس دا درې واره سیزونه حلال دی او دا حلال سیزونه تا باندې د ورځې حرام شو تا دې پابندی وکړلا او افسوس راشي انسان په تا باندې چې دا حلال سیزونه نه تا ځان منع کړو او کم سیزونه چې همیشه همیشه حرام دی یعنی غیبت شو دروغ شو رشوت شو او دغه شان چوبل خوری شو دا غټ غټ گناهونه چې دا کال دولس میاشتې حرام دی پر روزی په خلت یو سړی بیا دروغ وایي روزی په خلت یو سړی بیا چې کم دی ملاوت کوي د روزی په خلت یو سړی بیا هم غیبت کوي بیا چوغلی کوي بیا سود خوری شه چې کم دی په شرابو کې مبتلا دی غټ غټ کارونه غټ غټ گناهونه ا دې کې مبتلا دي افسوس پدې انسان پدې عقل او پدې سوچ راشي چې انسان الله جل جلاله تم سيزونه چې تا باندې حلال هغه در باندې حرام کړو تا د هغه ارتکاب وکړو منع دې کو د ځان په چې کوم سيزونه هميشه حرام وو دا دې نه تا ځان منع نه کو هغه نه ترسته نشوي نو په روزه اصل ټریننګ هم د دې سيزونه دي چکالو سر کمې کوتایا نه ځان اوښوي دغه کوتایا نه په دې میاشتې مخوا دغه ګناهونه نه ځان په دې میاشتې بچ کا چې دغه ګناهونه تا نه اونې شي او ځان لږ پابند کې نو چې ځان دې پابند کړو نو باقي کال یو لس میاشتې به هم الله تا د دې نه بچ ساتي حدیث شریف کې راځي یو درې خبره داسې دي چې الله جل جلاله مفهوم داسې چې هغه انسان دا هغه نه رد کیږي خامخا یو سړی تر او باندې خبره ده پیغله لور ده پیغله جینۍ ده او دا هغه د نکاح وخت قریب شو پلار سره غم دي چې دا لور وچتول غواړي ورکول غواړي نو الله جل جلاله دا هغه چې کله نکاح نه ټکی دي د نن نه مخکې مخکې سوچي دا هغه هغه وخت راځي الله ولا سي تنظیم کړی وي او جینۍ په عزت سره رخصتيږي دا سی ونی شوی چې تا نه ټای خو دی او خبره پاتې شوی یاره سې چل دی پیسې دښتا انتظار نه برابرې غنا انتظام ولا الله برابرې زیر نمبر هغه کس دی چې خپل د ګناهونو نه توبه وباسي او خپل په توبه باندې دی کوخ ولاړی و د الله نه دا سوال کی چې الله آینده می د ګناهونو نه بچ ساتي نو الله جل جلاله خامخا دی د دې ګنا نه بیا بچ ساتي چې اخلاص سره توبه وشتي د زړه په صدق سره او بیا د الله نه دا سوال کی چې الله ما د دې ګنا نه بچ کی باز خلک وایي کنه یاره توبه او باسم بیا را نه وشي بیا او باسم بیا را نه وشي الله وی کی دی بیا بیا او باسم خو چې کله د زړه په صدق سره
پوخ عزم او ارادی سر تا توبہ دا شرائط و موافق اویستا او بیاد اللہ نا دا سوال کئی چی اللہ ما دا دی گناہ نا توبہ بیستی دا اندم اتس آتی نا اللہ جل جلالو پا دے کی دا سر پورا مدد کئی واپس دا گناہ طرف تا اللہ دے لبوزی او گناہون نا توبی والا او دعا چی سوف اغاری دعا خدا اللہ جل جلالو نسوف اغاری دعا اللہ چرتا نرد کئی دی جہیس یو مومن بندہ دعا اللہ نرد کئی دی خام خاد دا دعا قبلی گی یا نقد صورت کی پا دنیا کی قبول شی او یا پس دا مرگا پا آخرت کی دا پارا زخیر کڑی شی نو دعا غواری خام خاد او منگا اکثر یو بلتوائی کنا کہنا دعا را تپارا کہ ہر رنگ دعا دے بلتو غختا زانتو غختا دا تا دا پارا زخیر شوا قیامت کو رزبا دا انسان چختر عمل نامہ دا سے کاغذ پلاس کی واخلی او دیو گوری چیارا دا عمل نامہ کی زمان سسو دی نو بازی نیکیانی بدی دا سو گوری چی دتا بارو یاد لی یارا دا پکی رکم رالا دا خمارو کلی ندی دا نیک کارا دا نیکیانی دا کمرالی دا دا کمرالی دا دا کمرالی نو دتا با رب العالمین جل جلالو فرمائی کہ اے زمان بندہ دا نیکیانی تا تستا ہا غا دعا وا چی تا غختی وا پا دنیا کی تا غختی وا او دغا پا دنیا کی تا دا پارا دا سیز مناسب نو ما تا دا پارا دنیا کی دغا سیز در نکڑو دا می تا دا پارا آخرت کی ذخیرہ کڑے وو ما اللہ جل جلالو کو دا انسان دا قیدی سوچ کئی کنا ہمیشہ اللہ دا بندہ دا قیدی سوچ کئی نقصان اخبر بندہ تا اللہ حس کلہم نرسی دیر مہربان رب دے زمان چار کہم بندہ تا نقصان نرسی ہمیشہ دا قیدی سوچ کئی ندی چی نیکیانی اگوری ندی با بیا خوشحالا چی کاش ما پک بلاشو دعا گانے کلوی دیر خلق نی کنا ناسنی ناسنی بیان باوری پورا باوری او موز بہو کی پورا لکتون عبادت بہو کیا بیان کی شریک بھی آخری کے دعا وقت راشی نو دیو تختی اور پاسی نو آغا دا دنیاوی دا نوجوانانو پہ حساب سر مثال دا تذرکم چا آغا وہی کنا چی کرکت میشتی یا دا فوٹبال میشتی و آخری کی بس بالکل ختم دو والا دے گٹل والا دے بس یو آخری یو شاد چی دے وہ نو بس دی گٹلی را پا دے پا دا غزے کرا پا مخشی چی رسا سکو ما دا آخری شاد نو مام بس پلے دم نو ٹول بورتے ہیں قامت اللہ بیو کف ازان دستانو کو خوالے خوالے دیکھو او آخری کی گٹلو والا ویو تا پرے خدا تلی ونی تا قامت اللہ نو زفا پا احادیث مبارکہو کی دعا تسوئی نشوی دی اد دعا او مخ العبادہ دعا دا عبادت مغز دے مغز مغز دے انسان چین مرکزی حیثیت لری منگوائی کنا سارے قمہ قلبی وقوف بیرے دے دے دماغ نشتا دے مازغہ نشتا دے مازغہ نشتا نو دے قمہ قلبی بے وقوف دے نو مازغہ یو مرکزی حیثیت لری مخ مغز توی مازغو توی دعا دا عبادت مغز دے او دا مغز منگا پریگی دے دا غی نو تختو نو دیر دا افسوس مقام دعا گانے غوالے خجی خام خا غوالے دعا گانے او چیزان دا پارا غوالے نو منگتا ان کنا کلا دو گدری دعا گانے کوئی خجی زکا منگا خطا سوا ہمیشہ یا دو دعا گانے کہ منگا اللہ طول امت ہو بخی او دا ہو بخی فلانے ہو بخی فلانے ہو بخی طول بخو منگا یہ ورس چاہتا رہے چاہ اللہ دا استازم ہو بخی دا استازم کل کل بخی خا دا تا ہوں گے چاہ اللہ تا دیوم ہو بخی کنا نو استاز تم کل کل دعا کوئی خا کتا دا سو دعا کی نو تو ورتا ہوں دعا کوا پکار دا یو بل لپارا منگا دعا گانے کو ہر مومن بندہ دعا قبلی خجی دا ہر مومن بندہ دعا قبلی گی مجھ نفس دعا قبلی گی اذان اقامت کو منس کی دعا قبلی گی رمضان مبارک را روان دے دا تارے و دا سہرے کو وقت کی دعا قبلی گی نور فضائل دا رمضان دا آئندہ جمعہ انشاءاللہ بیا با رمضان المبارک بھی آگے کی با تفصیلن بیا خبر رکھو دا رمضان المبارک مطالب انن میں صرف تاسو تا دا یو خبر اولان دے کولا چی رمضان من نہ دا سخبر مطالبہ کی صرف دا تراؤو دا روجینا دین یو قدم مخ کی بزو یو قدم مخ کی بزو حقا سے حقا منگ اخبر معمولات با بدلو منگ اخبر تیم تیبل با بدلو منگ اخبر ناس تا ولا را بدلو زیاد تر وقت با منگ اخبر عبادت لر ورکو دا زمنگنا اہم مطالبہ رمضان المبارک کی